سلامونه کابل کې مازیګر شپږ او پیښور کې شپږ نیمه شوې دي. بی بی سی نړۍ د وخت نن نه خبرونه سلټکی د جنسي زورونو ادعا وه د بی بی سی او پلاتن افغانستان کې له هغه خځوري چې د حکومت لوړ پوړونو کې د جنسي زورونو د دود کیسې کوي او ستاسو غږ نن نه خبرونه کې پر دې خبرې کوي چې پاکو او خوندې اوبو ته د ټولنې ټولو وګړو لاسرسي څنګه برابر دی شي. جوړ په خیر نن پنځشنبه زیارت د جولای 11 مده خبرونه کې ستاسو غږ لګورسته پایل کې راځي یو څو نور خبرې کیسې راوخلو. افغان حکومت د جنسي زورونو لیداو سره مخامخ دی. د 13 مې د دغه هواد ولسمشر یو سلاکار د واک پرګدې ځینې کسان تورن کړل چې د جنسي ګټو بدل کې پر حکومتي دندو سوداګري کوي. داسې حال کې چې افغان حکومت دغه ادعاوې ردوي د بی بی سی یو پلټنې له هغو ښځو اورېدلې چې وایي د جګپوړو حکومتي چارواکو له لورې له جنسي زورونو سره مخامخ شوي دي. د رپورټ کې د ځینو ښځو پیژندګلوۍ ساتلو لپاره د دوی خبرې د نورو په غږ ویل شوي دي. د ښځو لپاره د نړۍ یو تر ټولو بد هیواد د طالبان تر واکمنۍ لاندې ښایي ژوند کیدای شي، خو آزادي بیا هم محدوده ده. برابری لا هم نتر سرگو کیگی او هر ورځ دوی د تاوتریخوالی، جنسی تیری او زورونی لگوخ سره مخ دی. اوز داس ناوره ادعاوی راوتلی چه حتی د حکومت دنن هم خزی خوندی ندی او پا واک نارینه دوی پا جنسی دول زوروی. مکابل تا د دی ادعاو د تیرلو لپاره راغلیم. پیو محافظه کار نرواک طولنه که د خزو لپاره غک پورتا کول گران دی. خوز موږ څېړنو موږ د حکومت یوې پخوانۍ کارکوونکي ته وروستو. موږ یې پیژندګلوي پټوو ځکه دا له غبرګونه ویریږي. د دې پخوانی مشر په اوسني حکومت کې وزیر دی. دا وایي دا له ما مخامخ د جنسي اړیکې غوښتنه وکړه. ما ورته وویل ما زده کړې کړي او په کار پوه یم. ما هیڅکله فکر نه کاوه چې ته دې داسې شیان ووایې. پاڅېدم چې ووځم، خو هغه مې لاسونه ورکش کړل او د خپل دفتر شاته یوې خونې ته یې ټېله کړم او راته ویې ویل دا کار یوازې څو دقیقې وخت نیسي، اندېښنه مه کوه، له ما سره راځه. ما ټېله کړ او ورته ومې ویل چې بس کنه چیغې وهم. نو له دې پیښې وروسته د شکایت ثبت کړ؟ نو دا وایي نه، له کار مې استعفا ورکړه. زه په حکومت باور نه لرم، که غږ پورته کړو ټول ښځې ګرموي. دې راته وویل چې دوه نورې ښځې هم رامخته شوې چې همدې وزیر پرې جنسي تیری کړی و، خو بی بی سی ونه توانېدله چې په خپلواک ډول دا ادعاوې ثابتې کړي. دا د یوه وزارت یا یوې ادارې خبره نه ده. ډېری ښځو سره چې موږ خبرې وکړې موږ ته یې ویلي چې په حکومت کې په پراخ ډول جنسي زورونه شته. ډېری له غږ پورته کولو ویریږي، خو اوس موږ د یوې بلې مېرمنې لیدو ته ورځو چې چمتو ده له موږ سره خپله کیسه شریکه کړي. دا لومړی ځل دی چې خپله کیسه کوي. دې نږدې وه چې یوه حکومتي دنده ترلاسه کړي. له دې وغوښتل شول چې د ولسمشر اشرف غني له یوه نږدې سلاکار سره وویني. دا وایي ما ته یې وویل چې د ده شخصي دفتر ته ورشم. ده وویل راځه کینه، زه به د اسناد درته تصدیق کړم. بیا ما ته را نږدې کېدو او ویې ویل راځه یو شی وچشو او سره ویده شو. دا ما ته حیرانوونکې وه. زه وویرېدم او ترې ووتم. تیر کال دی په پارلماني ټاکنو کې برخه واخیستله او وایي د ټاکنو کمیسیون چارواکو هم ځوروله. دا وایي که موږ یوه قاضي، پولیس، څارنوال هر یوه ته شکایت وکړو دوی هم له موږ جنسي اړیکه غواړي. نو که دوی دا کار کوي موږ چا ته ورشو؟ داسې ده لکه دا چې د کلتور یوه برخه ګرځېدلې وي چې شاوخوا هر سړی له تا سره د ویدیدو غوښتنه کوي. د ولسمشر دفتر د بی بی سی د مرکې غوښتنه رد کړه. له دې مخکې دوی په حکومت کې د جنسي پیښو ادعاوې رد کړې وې. دا وایي د حکومت ځواب دفاعي مو دا فکر کوي د بخلو کلتوري دلیل دی.
هغه چې دا ډول کارونه کوي نه محاکمه کیږي، ځکه خو هغه نارینه او د دې کارکونکو ځان خوندي ګڼي. دیموکراسي دلته د یوې وژونکې جګړې په پای راغلې. د پخوا پرتله ډیری ښځې پارلمان او حکومت کې دي، خو که دا ځایونه خوندي ونه ګڼل شي دا پرمختګ به په ټپه ودرېږي. افغان حکومت کې د جنسي ځورغونو په اړه بوږنوونکې ادعا او په اړه مو رپورټ کاته. دغه رپورټ او دغه راز لیکلې بڼه یې زموږ پر بی بی سي پښتو پاڼه هم کتلی، لوستلی او دغه راز بېلابېل مطالب هم اورېدلی شي. بی بی سي پښتو ټکی کام ته ورشي. خبرونه کې اوسو نور لنډ خبرونه. فرانسې داسې ها قانون منلی چې د ګوګل او فیسبوک په څیر د انټرنیټ او ټکنالوژۍ پر شرکتونو 3% مالیه لګوي. دا ګام د انټرنیټ لوی شرکتونو په اړه له زیاتېدونکې ناخوښۍ وروسته پورته کوي چې د فرانسې پلور او خرڅلاو کې د مالیې له ورکړې ډډه کوي. امریکا ژمنه کړې چې د دغې مالیې لګولو پلټنه به کوي چې په باور یې په ناعادلانه ډول امریکایي شرکتونه په نښه کوي. بریتانیا وایي دریو ایرانیو بیړیو هڅه کوله د هرمز تنګي نندرییزو سیمه ییزو اوبو کې د یوې برتانوي ټانکري بیړۍ مخه ونیسي. بریتانیا وایي یوې جنګي بیړۍ د دغې ټانکري بیړۍ او ایرانیو بیړیو ترمنځ ځای نیوله چې پای کې بیا ایرانیو بیړیو سیمه پرېښې وه. ایران دا رپورټونه رد کړي چې ګنې د دغې ټانکري بیړۍ د نیولو هڅه یې کوله. د نړیوالې تودوخې شونې اغیز یوې پلټنې موندلې چې د نړۍ یو پر 15 ښارونه به د 2050 کال په راتلو له بې سابقې اقلیمي حالتونو سره مخامخ شي. د سنگاپور او جاکارتا په څیر استوایي ښارونه داسې اټکل دی چې د هوا سخت حالت او سختې وچکالۍ سره مخامخ شي، داسې حال کې چې د نړۍ لرو بر لوی ښارونه به لا ګرم شي. سویزرلند کې ساینسپوهانو د دغې څېړنې په اړه د هیلو وړاندوینه کړې. یو جاپانی ازمیختي بیړۍ دوهم ځل پر همغه لکه لرونکي ستوري ښکته شوې چې ساینسپوهان هیله لري د لمریز نظام ریښې به وسپړي. هایا بوسا دوه بیړۍ 13 فبروري پر ریوګو لکه لرونکي ستوري ښکته شوې وه چې له مځکې 300 میلیونه کیلومتره لرې ده. دغه ستوری د ازمیختي بیړۍ ټاکل شوې راتلونکی کال بیرته مځکې ته راستنه شي. اوس هم د لوبو او سپورت خبرونه. د کرکټ نړیوالې اتلولۍ دوهمه نیمه پای لوبه کې آسټرالیا همدا اوس د انګلند پر وړاندې لوبیږي. آسټرالیا د پچې لګټلو وروسته لومړی بټینګ وکړ او د ټولو لوبغاړو په سوځېدو یې 323 منډې وکړې. انګلند به څو شېبو کې توپ وهنه یا بټینګ کوي. د دې نیمې پای لوبې ګټونکي به د یکشنبې اتوار په ورځ پای لوبه کې د نیوزیلند پر وړاندې لوبیږي چې پرون یې لومړۍ نیمه پای لوبه کې هند ته په 300 منډو ماته ورکړه. فوټبال کې د افریقایي هیوادونو اتلولۍ کې د منځلوبو پړاو نن پای ته رسیږي. سنګال په 1-0 بری بنین له اتلولۍ ویسته چې بیا به نیمه پای لوبه کې د ماداګاسکر او تونس ترمنځ د نننۍ منځلوبې له ګټونکو سره مخامخ وي. نایجیریا بیا د لوبې وروستیو شیبو کې په ګول جنوبي افریقا ته په ماتې ورکولو نیمه پای لوبې ته لار ومونده. نن وروسته به عاج ساحل له الجزایر سره مخامخ وي چې ګټونکی به بیا له نایجیریا سره نیمه پای لوبه کوي. د بي بي سي نړۍ د خبرونه کې سره ملګریه خبرونه کې لجمن سره سم وسورځو ستاسو غږ خبرونه ته. ملګری ملتونه وایي له هغو ناروغیو د ماشومانو مړینې کچه چې له ناخوندي او ناپاکو اوبو سره تړاو لري د جګړې پرتله 40% لوړه ده. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق یونیسف یو رپورټ وایي هر کال د نړۍ لرو بر له 15 کلنۍ ښکته له 15000 ډیر ماشومان له نسناستې ناروغۍ مري چې د ناخوندي اوبو او ناپاکۍ له امله پیښیږي. داسې حال کې چې جګړو له امله یې د ماشومانو مړینه نږدې 1.5 بللې ده. پرون مو خبرونه کې له کندهار رپورټ لاره چې د اوبو ادارې چارواکي پکې وایي د ښار یوازې 10% وګړي پاک اوبو ته لاسرسی لري. د افغانستان او پښتونخوا ډیرو ښارونو کې حالت ښایي همدې ته ورته وي. ستاسې غږ نننۍ خپرونه کې پر دې خبرې کوو چې پاکو او خوندي اوبو ته د ټولنې ټولو وګړو لاسرسی څنګه برابرېدای شي. نو ستاسو سره به د خپرونې اوږدو کې په بېلابېلو لارو خبرې کوو. پیل کې راځئ ستاسو ویډیوي نظرونه واورو چې له مزار شریفه را. افغانستان کې معمولا په ښارونو کې
د دې سپټیکونه چې وایي کی د غیر معیاري دي او دا د ابرسنای په سیستم یا د دولتي میکانیزم سیستم دی جوړ شوی ټول جذبی دی د جذب نشأت کوي اطراف ته او هر کور او هر کوڅه کې د اوبو د څښلو سطحي څاګان وجود لري نو که چېرته د دې سپټیکونو په برخه کې صحیح توجه وشي او عمیق څاګان وهل شي د هغې اوبه لابراتوار شي چې په دې اوبو کې رسوبات څومره دي زیات دي کم دي د انسان د ژوند لپاره مضر دي که مؤثر دي نو دا به بهتر وي ځکه د اوبه د ژوند یوه حیاتي ماده ده او د دې سره باید ډېره جدي پاملرنه ورته وشي او هغه تسهیلات چې د خلکو په وس کې نه دي او اګر چې بازار کې د اوبو د تسهیل لپاره ماشین نشته دي خو متاسفانه چې زموږ د خلکو د اقتصاد دومره پیاوړی نه دی چې هغه په خپلو کورونو کې د تسهیل د ماشین واخلي او هغه صحي اوبه ترلاسه کړي د بودو څخه په اړه د نظر له مزار شریف یې راستولای وو ورزون ننګرهار ته سیمه ځلان لاغه ځای د ټلیفون پر کرښه را سره ده مېرمن ځلان تاسو چې په خپله په دې برخه کې په ځینو پروژو کې مو کار کړی ستاسو په نظر حل لارې څه دي څنګه کېدی شي د هر وګړي په تیره بیا د ماشومانو لپاره هغه اوبه چې دوی څښي خلک ډاډه شي چې دا پاکې دي او د دوی روغتیا ته کوم زیان نه رسوي تاسو د راډیو لاري د راډیو ټول اوریدونکو ته وړاندې کوم تاسو موضوع اکن ډیر ښه موضوع ته اشاره کړی دا چې ناپاک اوبه څنګه پاکول شي موږ تاسو پوهیږو چې اوبه د انسان په ژوند کې یو حیاتي ماده ده انسان د درې ورځو نه ډیر د اوبو نه علاوه ژوند نشي تیرولی خو بدبختانه په افغانستان کې خلک د اوبو او هوا د نعمت څخه د دې نعمت څخه په صحیح شکل نشي ګټه اخیستلی که دوی ګټه اخلي هم یا هم د دې په ځای چې دوی ته ګټه ورسوي د دې ادي تنسټینګ رامنځته کوي ځکه دوی د ناپاک اوبو د څښلو لامل دی په مختلفو امراضو باندې اخته کیږي اوس موضوع دلته دا دی چې څنګه کولی شو په کلو باندو کې چې هلته مثال خلک نه پوهېږي هغوی متا نه پوهېږي چې ناپاکې اوبه کومې اوبه دي او پاکې اوبه کومې اوبه دي نو همدا پوښتنه ده چې څنګه دوی کولی شي د کلیو بانډو په تېره بیا خلک چې لیک لوس نه شي کولی د دوی تر غوږونو او ذهنونو دا خبره ورسېدی شي چې پاکې اوبه له ناپاکو څنګه توپیر کولی شي دلته خو موږ اوبه داسې تعریفوو چې وایي صحیح اوبه هغه اوبه دي چې بې رنګه بې خونده اوبه بویا ماده ده ما په مختلفو پروژو کې کار کړی دی واښ په نوم کوم پروژې په ټولنه کې تطبیقېږي د سیل کیس په نوم مدار هغه د واښ په نوم مشهوریا په ټولنه کې مختلف نوعي دي چې دلته په اکثره کلو باندې کې دغه پروژې تطبیقېږي د پروژو کې بیا تر دې یو برخه یې او موضوع دې سیمې او بوسي ځکه دې پوهېږي چې سیمې او بو د انسانانو په ژوند کې ډېر مثال رول لري د دې په څخه استفاده وکړي په مربوطه مازه باندې ښکي دې ژوند د غواخ سره مخامخ دي دلته بیا عموما د اوبو د پاکولو د پاره موږ چې موږ هغه خلک چې هغوی په یا په تاسو سره چې دې ځای دا ټول طریقو نه استفاده وکړي چې په دا وسلو طریقو کې یو هم د لمر د وړانګو په ذریعه نو ډیر مننه مېرمن ځلاند لبد مرغه چې تاسو د ټلیفون کرخه کې د څه روخانه نه و نو ډیر بخنه غواړو کله چې زمونږ دین اوریدونکو په دې پوښیوي نوې تاسو په خبرو خو تاسو نه ډیر زیات مننه کولای نه غره سره خبرې کولې بي بي سي تاسو غاخ کې را سره ملګری خبرونه کې اوس لګدمه کو چې به تر سنګو بیا به هم د اوبو د پاکوالي په اړه تاسو سره خبرې کوو نو هله ده چرلارنه شي او را سره اوسه د بي بي سي ستاسو غاخته به هم ستړي ماشينن پکې پر دې خبرې کوي چې پاکو او د غره صحي یا د روغتیا وړ او بوته د ټولنې د ټولو وګړو لاسرسي څنګه برابر دی شي په بل بل لارو به ستاسو خبرې کوي ورزو سملسي ننګرهار ته او زلبیا لغه سهيله خونزاده انټرنټ لاره سره ملګری ده نو سهيله جان کتا سره ته وې ننګرهار کې خلک مخکې موږ له مېرمن ځلان سره خبرې کولې چې کورنۍ څنګه کولای شي په دې پوښي چې هغه وب چې دوی څخه په تیر به ماشومان هغه پاک دي او خوندې دي د روغتیا لپاره منګه پوی کوچی پاک یو به هغه وګړي چې د سکول لپاره مناسب دي او دا ځانګړي شرط نه لري یعنی موږ کولای شو هغه وګړي چې هغه رنگ لري نه لري
بي بوي دي بوي لري که څه بي مزي و او دغه نه مونږ وبو معلومولی شو بیا مونږ کولای شو په څو لار او څو طریقو نه کار وکړو یو خدای طریقه مونږ کولای شو چې لومړی وبو مونږ جوش کو د څو دقیقو لپاره د هغه هغه لوی شمیر میکروبونه له منځه ځي او بل مونږ کولای شو د کلورین په وسیله چې هغه اوبه ډېر شمیر میکروبونه له منځه وړي د هغې پسته مونږ اوبه پاک کړو او بله طریقه دا ده چې مونږ کولای شو اوبه فلټر کړو نو هغه کله چې مونږ اوبه فلټر کړو د هغې هغه شګې چې جغلي او نسبي غټ پاڼو په وسیله یو لوښ کې کولای شو اوبه فلټر کړو نو هغه میکروبونه له منځه ځي او بل دا چې کله مونږ اوبه واخلو په یو شی ګیلاس کې واچو نو هغه ته یو څو دقیقې پات مونږ ځیر شو نو د هغې په دې بیخ کې یو څو میکروبي ذرې دي نو هغه کوګل کا پکې وي نو دینه معلومیږي چې دا اوبه ناپاک دي نو نو او بل یو تا مهرباني تاسو دا ورسې خبره وکي او یو بل ډیر غوره او اسانه او بي مصرف لار چې هغه کول شي مثلا ک ساتلی پچکې ترموزي حال ته مونږ یو کیف کیر په هغه د پاسه یو تادی ټوټه نو دا غي نو مونږ چون او دا غو په سکول پر دی او په پیو چې دا په وسپاپ کله چې یو څوک د دغه ټولنه کې د ذهنیت خبره وکي ځینې وخت خلک دا خبره کوي خای وکړي چې ز بل غراوی یا بل اختیار نه لرم ازما مخامخ امده غوبدي ز څه وکړم چې دا وب ونس کم بل څه نشتري دا ذهنیت څنګه بدلیدای شي چې یو څوک باید د دې کوشش وکړي چې د پاک او بو شتوالای د خپل کورنۍ د خپل ماشومان لپاره داډمن کړي او هغه لارې چارې چې تاسو په ګوته کړي او مخکله دي چې هغه وب وڅکي دوی لامدغه تدبیرونه تیر شي او بیا او به وکاروي یا وڅکي نو کدی چې تا وای چې مثلا کوبو مونږ جوش ته په هغه باندې مصرف راځي یا کلورین نه لرو ته ټول واسانه لارې همدار چې هغه او کوئی چان کیوي تری ټوټی نه دا فکر کوم که کم خاص مصرف لري او دا ډیره واسانه طریقه ده چې د منځینه په استفاده وشي په کلیو کې بهر ځای کې وي نو دا خاورین لوک چې دی کلاسونه دي او منګه دا ولاتی دا نو ډیره زیاته مننه سهیلا اخونزاده وه له ننګرهار سره خبرې کولې له ننګرهار ورځو کوټې ته د ډیورنډ کرښې له بلې غاړې صدیق الله درمان راسره ملګری شوی دی ښاغلی درمان که تاسو راته ووایئ چې په کوټه کې څومره خلک پاک اوبو ته لاسرسی لري او هغه اوبه چې دوی څښي دوی په دې باور دي یا ډاډه دي چې هغه پاکې دي استفاده نه کوي او ډیره زیاته مننه صدیق الله درمان او لکوټي سره خبرې کولې د ټلیفون کرک هم له بده مرغه چې ډیره روخانه نه و ورزو په ټولنیز رسنوي مهم د پښتنه ساسره شریکه کړې و یو څو را اخلم اوسو نظرونه ګورې چې دوی څه وایي ګلالۍ ځاځی لیکي لومړی اوبه په اورې شوو دا وایي بیا یې یخچال کې ږدو چې سړی شي او بیا یې دا وایي څښو اجمیر رحماني لیکي کابل کې ترمځکې لاندې اوبه له میکروبونو ډکې دي موږ هم حیران یو دی وایي چې څنګه یې پاکې کړو او مظلوم یار لیکي د اوبو د تصفیه کولو پاکولو ماشین کارول اوبه شول او له هغه څاګانو اوبه څخل چې له تشنابونو لري وي نو د دوی مننه کوم چې پر فیسبوک موږ ته هم دا پوښتنه پریښوي شریک کړې ویل لندن ډاکټر جاوید د خان د انټرنیټ لارسن ملګری دی ښاغلی جاوید خان که تاسو راته وایئ چې دلته بریتانیا کې خلک چې کله په کورونو کې اوبه څښي دوی په دې پوهیږي چې دا پاکې دي څنګه ځان ډاډمنوي چې هغه د څښاک اوبه پاکې دي ډیر مننه پروګرام کې د دعوت راکولو برتانیې کې خو تاسو ته پته چې کوم اوبه عموما ملاوي کې نو هغه خو چې کم دی د سکلو قابلیتي او د اګاهه یا ایجوکیشن هم دا لیول دی چې را خلک په دې باندې پوهیږي چې را پاکې اوبه استعمالول پکار دی او تاسو ریسنت پلاستیک دا استعمال هم کمیږي نو هغه سره چې کم بوتل واټر دی دا غي مطلب استعمال به کافي کم شي او خلک
برتانیا کې عموما په دې باندې پوها ده، خو زیاته چې کومه دا مسله ده واټر بورن ډیزیز چې وته یا موږ وایو یا د اوبو نه پیدا کیدونکې ناروغي، دا د افغانستان او پښتونخوا چې کوم ځای کې زموږ اوریدونکو زیات دي په هغه علاقو کې دا یو ډیره مهمه ستونزه ده. په افغانستان کې 250 آبادی چې کومه ده هغې ته پاک اوبو د رسایي نشته، او دغه شانتې 43% خلک داسې دي چې د ګندو اوبو د نکاسۍ مسلې سره مخ دي. په افغانستان او پښتونخوا کې که تاسو وغواړئ نو تقریبا 80% ناروغیاګانې او تقریبا 60% مرګونه چې کوم دی دا اوبو سره تړلې بیمارونه کیږي، او قریبا د WHO د یو تحقیق مطابق تقریبا روزانه 130 ماشومان صرف د ډایریا چې یو بیماری ده چې واټر بورن ډیزیز ورته ویل دا د ورته مري. په د ساسو د خبرو سره په تړاو د ملګرو ملتونو د ماشومان صندوق هم دا خبره کړې و چې د کال 15,000 ماشومان د نړۍ لارو بر لامده غو ناروغي عمري. تاسو که په لاندو ټکو کې هغه وبچه کېده شي هغه کسان چې بي وزلي وي نور ځای نه پاکي وبنشي ترلاسه کولای، څنګه هغه کولای شي هغه وبچه دوی مخامخ دي دوی ورته لاسرسي لري پاکي کړي او بي وڅکي؟ ضرور د بده مرغه زمونږ چې کوم دا ایشو د ډیره زیاته په کلیوالو علاقو کې دا د پښتونخوا او د افغانستان ځکه چې هلته غریبي وي د خلکو مناسب او صفا او بو مقدار ته رسایي نه، او تقریبا څنګه چې تاسو ته پته ده 2% خلک زمونږ په پښتونخوا او په افغانستان کې دا په کلیوالو علاقو کې اوسي، نو هلته کې ډېرې اساني خبرې دي چې هغې سره مطلب داری که فرض کا غمونږ وکړو نو د دې بیمارونه ځان چې کوم دی نو ساتلی شو. یو ضروری خبره دا ده چې د لاس وینځل د خوراک نه مخکې په صابون سره دا ډیر ضروری یو لغه دی، او بل ور سره چې کوم دي د خوراک کوم لوخي دي او کپڑی دي دا په صفا او بو باندې انزل پکار دي، زمون چې کوم چاپریال دي هغه ساتل پکار دي، او د نکاسې چې کوم تنظیم دي هغه عموما مونږ داسې کوو چې کور کې دننه وي خو هغه پراپرلی چې کوم دي هغه کور نه وي هغه کور کول پکار دي، ځکه چې هغه سره بیا ماشي او نور جراثیم الته کې چې کوم دي راځي چې دا غینه نورې بیا داسې بيماریاں دي خوريږي لکه ملیریا یا داسې شوي چې وته ان ډایریکټلی موږ وایو چې د واټر بورن ډیزیز پوجا کیږي نه داغي صورتحال نه موږ چې کم دي ځانو ساتو. دغه شان د سفر دوران کې خاص خیال ساتل پکار دي، چیرې مطلب ګرم علاقو ته یا کوم علاقو چې ویټ ویل ته موږ ځنال ته ډایریا خطر وي ځان ساتل پکار دي. ته ټول نه چې کوم مهمه خبره ده د اوبو یا شول دا یو ډیر اسان کار دی، زما په خیال په دې باندې ډیره خرچند راځي کومګه د اوبو یا شول په کار کو عموما سره وکړو، او سره سره مونږ داسې وکړو چې اوبو د شپې کله پرتی وي نه چې کور کو ات لیست کوم دا کولو چې کور دو ساتو نو ډیر حد پورې مونږ چې کمی د ډیرو جراثیمونه بچ شو، او کله چا وس رسی نو کلورین ټابلټس ملاویږي یا پوتاشیم پرمینټ هغه سره هم چې کم دینو چې کم واټر دغوی ریسورسز وینا هغه چې کم دینو مونږ هغه سره صفا کولی شو. خو د ټول نسنګ چې ما مهمه خبره وکړه چې کفرس کومګه صرف خپل لاس مطلب داري باقاعدګي انزو او هغه صفا ساتو په صابون سره مزمن به د ډیرو بيمارونو چې کم دینو ځان بچ ساتو. ها ستاسو لارخونو په دې کې مهمه خبر دا و چې وبو باید جوش شي او د غرض لاسونه ومندل شي او هغه لوکي چې وبو پکې خوندکي باید خوند شي. ډیر زیات مننه کو جاوید خان او دلته لندن کې د ډاکټر دی د وبو د پاکي په اړه سره خبرې کوله. لږ مننه کو ساسره کې نننه خبرونه هم دومره ولا ټولو غنروانه مننه چې نظرونه راستولې، او لا تاسو هم چې د خبرونه کې تر دې پای سره ملګروي تر بل خبرونه مو په لوي سیستم سپارو. وخت مو نیکمرغه.